بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. سورة آل عمران درې حصے ہو. اولا حصہ کے اثبات توحید ہو، دویمہ کے اثبات رسالت، اور دریمہ کے جہاد و انفاق فی سبیل اللہ تعالی. جہاد و انفاق دا پارا دا تنظیم ضرورت ہو، تنظیم دا پارا اصول او قوانین پکارو. اصول او قوانین دا تنظیم بیانول. اول دا چه دا ارکان و عقیدہ بیوئی دا توحید، دیم قانون با قرآن و سنتی، او درم ارکان دا جماعت با پا جماعت، درم ارکان دا جماعت با فعالی غیب کار کئی، امر بالمعروف و نہی عن المنکر بکئی. درم قانونی ذکر کا نوس پاہی باندے تنویر ستاسو کو بیادغت ذمہ داری دا ستاسو خیریت او ستاسو غروال پدے باندے دے چه امر بالمعروف و نہی عن المنکر بکوئی او اعتماد او یقین او باور او ایمان بی پا اللہ او کبدے تمہی چه دا کتاب والا بستاسو خبر منی نو کمانلے و خدای لڑے رخوا و اکثر دی منون کی ندی دی با بزدہ وینا دی اکثر هم الفاسقون. کنتم خیر امت اخرجت للناس، یہی تاسو غر امت راو کلشوی اید بارد خلقو، تامرونا بالمعروف و تنہونا عن المنکر، امر بکوئی دا اللہ دا دینا معروف معرف من کتاب اللہ و سنت رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم. دا قرآن و سنت بیان بخلق تکوئی، خلق با قرآن و سنت طرح بلئی، کار با امدغی، ذمہ داری با امدغی، اور دغا ذمہ داری زمانگ جماعت دا اشاعت توحید و سنت دا اگئی کئی دا تامرونا بالمعروف و تنہونا عن المنکر، امر بکوئی دا اللہ دا دینا منی کوئی با خلق لرا دا منکرنا. امر دا اللہ دا دین بکوئی یعنی دا اللہ دا دین بیان بکوئی او دا منکراتو نا بخلق منی کوئی. چاچے پا پخوانو مدنو کی دا ذمہ داری نوا کڑی، ڈیوٹی نوا کڑی، نو غی باندے اللہ رد کڑی و بلانت شوی دی دا غی دا انبیاء پا جواب پہ اللہ لانت ویلے ہو. لکہ سورہ مائدہ یوکم اتاوی آئے میاد کے اتاوی آئے میاد لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُودَ وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ. ولعنت شوی آغا کسان چغی کفر کرے تو بنی اسرائیلونا عَلَى لِسَانِ دَاوُودَ وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ، وجباد داود و عیسیٰ ابن مریم، ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. دا پا سبب داوے چھ دی نافرمانی کڑے وارو دی دا حد تیرے کون کی. اگر نافرمانی سوا دا حد تیرے سو کانو لا یتناؤنا عن منکر فعلوه،
او دای چې دای منا نه کوله د منکر نه چې گویا وی لرا لبئس ما کانو یفعلون خامخا بد ناکار دی هغه چې دای کوله لبئس ما کانو یفعلون مدارک سے کوئی هذا زمون للعلماء دا رد پا علماء چې دای رد منکرات نو کړي كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا لبئس ما كانوا يفعلون دای ناکار عملو چې دای کو چې رد منکر نه کو تش خو ورسو کوي خکار کوا تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر امر بکوی دا اللہ دا دین او منی کوئی بد منکرنا وتؤمنون بالله او یقین بکوی باور بکوی با اللہ باندے ایمان برائی با اللہ باندے ایمان دا چی عقیدہ بدائی چی دا نفع و نقصان واقدار صرف اللہ دے ولو آمن اہل الكتاب لکان خیرا لهم ایمان راوڑے ویالی کتابو من لویالی کتابو نو ابدا غردی درا منهم المؤمنون واکثرهم الفاسقون بعض دی ندی مومنان و اکثر دی ندی فاسقان یعنی بعض دی منون کی اکثر دی فاسقان سلک خلق منون کی دی نور اکثر تو کتاب والاو کی اکثر هم دکسی لا یضروکم الا اذا و دی پروامو کچھ دی بغسشی و خپشی لا یضروکم الا اذا ضرر نشی رسول تاستا مگر بد ردی نور وست نرسی و صرف بد ردی بگئی کنزل بگئی بد ردی بوئی داد اگا کتاب والو داغا بیمانو اگا عادت خی لا یضروکم الا اذا ضرر نشی رسول تاستا مگر بد ردی کنزل بگئی قرآن چه سویل دی بخوا اسم آغا سی دی او آغا عمل بکی اسم دی لا یضروکم الا اذا ضرر نشیر سولی تاسو تا مگر بدر دی کانزر بکی کانزرو کار کی گی اتبا سکا کانزر چه منگ لکم راجی غطالا ندر دی خو خلوم بدخکاری ادمو یو مرگر دو کراچائی اللہ دی وخی ہدایت اللہ مولی زیب نمیو یو رازی پچونی را باندی کرو بعد ویو ماسوتان دے شور شو او چونی تا ہوئی دا شیطان دا کسی کوٹی نا پیدا مولی سے دا کنزل خماشا تا لو آوری دلی میں مازغی را لگا کر میں بولی ویدے وید تنور کی میتیاز ہے گئی ما تنور کیسے میتیاز ہے وید آسوے مرد تنور کی باوی چا میتیاز کولی زو تا کیا ناستا وید ماسوتان دے را وید جو ادری دا تنور کی میتیاز ہے یو میرے دا اولی اکڑی وید مالی دا چس خوان را گئی اور بعد بے میتیاز کولی با چس خوان گا چلی کو طالب ازکا کانزل من لرادی دیر خخو لا یضروکم الا اذا ضرر نشیر سولی تاستا مگر بدر دے و این یقاتلوکم یولوکم الادبار او که جنگ کئی تاس سران و بڑی تاسو تا دبو ادبار ادبار جمع دبور دا بیائی طرف نمار بیچ بکم او تختے وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارِ کہ جنگ کئی تاو سرانو آبڑی تاو تشالرا ثم لا ينصرون بیا بعد دی امدادو نکریشی ضربت علیہم الذلت اینما ثقفو والشوئل بدائی باند معد الذلت کم دائی کی شومن دیشو الا بحبل من اللہ مگر برسائد اللہ باندے وحبل من الناس او برسائد خلقو یعنی پا قرآن و سنت و جماعت
وباءوا بغضب من الله راگیر شدی بغضب باندې طرف د الله نه وضربت عليهم المسكنه ولشد مدی باندې مهر د خوارای ټول عمر بخواری ذالک بانهم كانوا يكفرون بآيات الله دا د دې د وجنا چې کفر کو پایاتونو د الله باندې ويقتلون الانبياء بغير حق او جلب انبیاء علیهم السلام دربی جرما ذالک بما عصوا وكانوا يعتدون دا بسبب داغی چې دای نافرمانی کړي وا وكانوا يعتدون او دای د حد نه تیرې کوونکی لیسو سواء ندی ټول یو شان دي من اهل الكتاب امه قائمه بعضی دو کتاب والا نے یو ٹولگے دے قائمت کلک بلار دی بدین باندی یتلون آیات اللہ لولی آیاتنا دا اللہ آنا اللیلے فاطراف دشپے کے وهم یسجدون او دائی سجدہ کونکی وی اللہ تا یومنون باللہ والیوم الاخر ایمان رانی پا اللہ پرد آخرت ویامرون بالمعروف او بینا گئی دو توحید دو قرآن و دو سنت وینہون عن المنکر او منع گئی دو نارواؤنا ویسارعون فی الخیرات او تلوار گئی بکارون دو نیکو کے ویسارعون فی الخیرات ورہ دین بکار کے نیکای بکار کے منڈا والی تلوار کول دی دے بسوس اس کی گیا ناراستہ وکی گیا تو بلا شاپوے کنا شاپوے دے با بشاشا زور گئی نا دو دین بکار کے با منڈوے زان بستڑے کے او دیو حضر نبی علیہ السلام دو سستائی نا پناہ اختے دا او آغوذ بکن العجز والکسل پناہ وارم اللہ پتا سرا دا عجزائی دا اندامون والکسل او دا سستیانا سستی چی چاکی راشی دے با سار چی موزو کی دے با اودی دے با بغرمہ را پاسی کلبا لموزو مونکی بغرمہ با را پاسی استرگی با مخ دے با سکارو کی دے با سوس کی گی دنا جمع پا جماعت کے پاتی دے با جماعت کے جماعت پاتی وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ تلوار گئی بکارنو دنے کو کے دنے کائی کار لمنڈوئی بشپا پاسی منڈوئی من ادلج فقط بلغ المنزلہ سوک چشپا کے پاس اگر منزل تو رسید وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ تلوار گئی بکارنو دنے کو کے وَأُولَائِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ او دغا کسان دی دنے کارنا دا تلوار چکے دا منڈا چوئی دنے کار کی دا چه عمر بالمعروف نهی المنکر کے نیکان دا دی آغا نیکانی چی گوٹ کے ناس دے پا مخی ٹوکے چولے دے زان دے زبرگ جوڑ کردے وَأُولَائِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ او دغا کسان دی دنے کانونا بوری دا صبح کا خیری انشاءاللہ زمگا اجتماع با مازیگر نموز نباد شروع کی گی او بیا با 29 تاریخ باندے دے اتوار برز یولس بجے تقریباً یولس نیمی دعائی اخیری اختتامی نو سبابم چوٹی بیا با بلردم چوٹی سباد سرد دا زیارت رد سبا د زیارت رس با اون چوٹی لگه چه بیا هم جانا ملمانه دزیر عزیزه ہوئی و تاسو ودانی تاسو کور تا منڈا گئی کور تا منڈا زیدر دی با خدمت کوئی دا یو رد نور و تاسو سبکو نوی نو سبانه رس تاسو لچوٹی زکر درکم چه خدمت کے ایسا والی منڈا ہوئی چه کارو گئی اسی زان لکارو گوری چه پکی ایسا دار شئی نو سبان با انشاءاللہ سبکونه چوٹی نن با سبکونه ویلی شي سبا با سهار نه بیا چوٹی نو سبا با خدمت وکړي او بل بیا سبا با اجتماع شروع شي مازیګر بیا نو بیا چې څنګه اجتماع ختم شو نو سبکونه به ځکه تاسو چوټیانې تیرې کړې بیا چوټیانې نورې نشته د اجتماع نه وروسته
او د کتابونو والا به هغوی به وما دغه هفته به بیا سبق وایي بل هفته کې بیا چټي ورکوي